ګرانو ملګرو سلامونه مې واخلئ بران نادان یم د ثوابی د اواز نه تاسو سره نیغ په نیغه مخاطب یم. ثوابی اواز خپرونه ده. راغلي یو اسوټا ته ریکوداس صاحب سره ناست یو. سو دپاره به ترې رنګ په رنګ غزلې نظمونه کلامونه به ترې ریکارډ کوو او طارق وداس صاحب تا ته پروګرام کې هرکلی وایم او ستړی مه شې درته وایم. مننه یو جهان مننه نادان صاحب چې تاسو دومره هلې ځلې شروع کړي دي د پښتو لپاره، نو ستاسو د جرأت ته زه سلام کوم او خدای پاک دې ستاسو دا پروګرام مخ په وړاندې بوځي. ډېره مننه صاحب، ډېره زیاته مننه کوو چې په دې لنډ تنګ وخت کې تاسو مونږ له ټایم راکړو او بله خبره دا زموږ چې کوم د ثوابی مینوال دی دی له په دې پروګرام کې سره وړي ته خو به یو څو شعرونه ډالۍ کم د خپل طرفه او شاعر سره خو نور څه نه خو بس دغه شعرونه دا نادان صاحب دا یو څو شعرونه دي د غزل چې خون به مې پتا شي داسې مه کوه، خون به مې پتا شي داسې مه کوه او ژوند به مې تباه شي داسې مه کوه. ولې دې په غاړه کړه د دار رسۍ، ولې دې په غاړه کړه د دار رسۍ، اوس به جانان راشي داسې مه کوه او تګ د میکدې به د نورو سیزي، تګ د میکدې به د نورو سیزي، درد به د سیوا شي داسې مه کوه. او شمې ته به لیږه پتنګان سوځي، شمې ته به لیږه پتنګان سوځي او مړه به د رڼا شي داسې مه کوه. او ګرانه خودکشي ګورې ارامه ده باسط صاحب، ګرانه خودکشي ګورې ارامه ده ښکلې به رضا شي داسې مه کوه. او ضد به سره مه کوه کمزوری دی، ضد ورسره مه کوه کمزوری دی او بیا به په ژړا شي داسې مه کوه. او زړه مې لیونی ستا نه صبرېږي نه، زړه مې لیونی ستا نه صبرېږي نه او هسې نه رسوا شي داسې مه کوه. او توره دې په سټ د اداس ږدلې ده نادان صاحب، توره دې په سټ د اداس ږدلې ده لاس به دې خطا شي داسې مه کوه. او خامخا به زه د خان د دیرې خیال ساتم، او خامخا به زه د خان د دیرې خیال ساتم او ځکه چې خپل جیب د پیسو ځینې کنګال ساتم، او خامخا به زه د خان د دیرې خیال ساتم او ځکه چې خپل جیب د پیسو ځینې کنګال ساتم او زما د زړه سکندر ته ښکلې بېسته راځه، زما د زړه کندر ته ښکلې بېسته راځه او نه دروازه ساتم او نه د دې دیوال ساتم او دا ټولې نښې دي زما د بېوسۍ یارانو، دا ټولې نښې دي زما د بېوسۍ یارانو. سوال که حرام دی خو بیا هم زه ځان په سوال ساتم، دا ټولې نښې دي زما د بېوسۍ یارانو. سوال که حرام دی خو بیا هم زه ځان په سوال ساتم او غشي به څنګه ته بغیر لیندې په دو رسوې، غشي به څنګه ته بغیر لیندې په دو رسوې چې توره نه ساتم د څه دپاره ډال ساتم، غشي به څنګه ته بغیر لیندې په دو رسوې چې توره نه ساتم د څه دپاره ډال ساتم. او زما نه ځمکه شته نه کور او نه جونګړه لرم، زما نه ځمکه شته نه کور او نه جونګړه لرم چې مې طاقت د شړی نشته څنګ به شال ساتم. او ته خمبې ډکې کړې ژرندې پښې پخې ووهې، ته خمبې ډکې کړې ژرندې پښې پخې ووهې او ځکه سړې ډوډۍ بچوله د یو کال ساتم او په خېټه نار یم نو اپلتې خو به خامخا ویم، په خېټه نار یم نو اپلتې خو به خامخا ویم. د مال په تمه زه ټول عمر د بل مال ساتم، په خېټه نار یم نو اپلتې خو به خامخا ویم، د مال په تمه زه ټول عمر د بل مال ساتم. او دا د غربت د سیند چپې دي ما په بیرته ولي، دا د غربت د سیند چپې دي ما په بیرته ولي په دې کې څنګه به د نورو اوږو خیال ساتم، دا د غربت د سیند چپې دي ما په بیرته ولي په دې کې څنګه به د نورو اوږو خیال ساتم. او تندیله ځم راځه تندیله په تعلیم مشه باسط صاحب، تندیله ځم راځه تندیله په تعلیم مشه
तारक उदास وای زه داسې انډیوال ساتمه